یو ځل بیا د خبرونې دوام ته خراغ لاس دا چې د غزنی د یک ولسوالۍ امنیت قمندان د ماین په چاودنه کې وژل شوی دی. افغان امنیتي چارواکي وایي د غزنی ولایت د یک ولسوالۍ امنیت قمندان عبدالرحمن فاتح د سړک غاړې ماین چاودنه کې وژل شوی دی. د غزنی ولایت د امنیت قمندانۍ ویان سردار ولی تبسم ویلي چې نوموړی تېره شپه په یادې ولسوالۍ کې امنیتي پوستو ته اکمالات کول چې پر موټر یې د سړک غاړې ماین چاودنه شوې ده. د امنیت قمندانۍ ویان ویلي چې په دغه چاودنه کې یوازې د یک ولسوالۍ امنیت قمندان وژل شوی او بل چا ته زیان نه دی اوښتی. پر همدې مهال د دایکندي د ولایتي شورا یو غړي غیرت جوهري وایي چې په یو نښته کې یولس طالب وسلوال وژل شوي دي. درنو لیدونکو موږ هم تم کیږو د هیواد په امنیتي وضعیت باندې باس او خبرې اترې کوو چې موږ سره په باس کې د کورنۍ چارو وزارت ستر سلاکار ښاغلی محمد ادریس ستانکزی همدا اوس د سکایپ په کرخه باندې دی. ښاغلی ستانکزی ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله. په سر کې لومړۍ پوښتنه به داسې مطرح کړو چې په داسې حال کې چې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړې روانې دي او په تازه مورد کې هم تاسو ولیدل چې د غزنی د یک ولسوالۍ امنیت قمندان د ماین په چاودنه کې وژل شوی دی. که څه هم د پولیسو دنده په ښار کې د نظم د ټینګښت او د امنیت ساتل دي، خو د هیواد امنیتي وضعیت ته په کتو سره اوس مهال پولیس هم په جګړه کې ښکیل دي. د راتلونکي پسرلي دپاره د کورنۍ چارو وزارت امنیتي تدابیر څه دي؟ مننه لوی څښتن تالا پرامه، سلامونه او احترامات سهارمو نیکمرغه. لومړی خو عبدالرحمن فاتح دې خدای وبخشي، کورنۍ ته تسلیت وایم. همداسې قهرمانان دي چې نن دا وطن سته، همداسې قهرمانان دي چې دلته بیان د ازادي سته، همداسې قهرمانانو له برکته ما تا دلته خبرې کوو، نو هغو د قهرمانانو ته زما سلام دی. د کورنۍ چارو وزارت خپل پوره آمادګي لري. په تېر شلو کلونو کې تاسو ګوري چې تر ټولو ډېره جګړه همدا پولیس کوي، اګر چې زموږ کار جګړه نه ده، د پولیسو کار تنفیذ د قانون دی. ولې د هېواد شرایط داسې دی چې موږ هر یو باید له جنرال نه د ولسوالۍ تر قمندانه، د امنیت تر قمندانه ګرده باید وجنګېږو، د دې لپاره چې موږ یو ډېر بېشرف او پست دښمن سره مخامخ کیو چې هغه بې چې د افغانستان تباهي غواړي بل هېڅ لاره نه مني. او تاسو ولیدل چې د دوی جهاد، د دوی د اسلام دعوې، هغه څو چې د امریکایانو سره هغه دي کښېناستل، هغوی سره یې سوله وکړه، خو نن هم خپل مسلمانان وژني. موږ پوره آمادګي لرو. زه په پوره ډاډ درته ویلی شم که زموږ سرتېري دي، که ساتنمن دي، که جنرال دی، د طالب، د داعش او نورو ترهګرو په مقابل کې په زغرده ولاړ دی او خپل د خاورې دفاع کوو. درست. خوب په هیواد کې د پولیسو نه یو شمېر هیوادوال شکایت هم لري، خو د شکایتونو ته به وروسته ورشو. اما په کندهار کې که تم شو، په کندهار کې د پولیسو تشکیلاتو کې لا هم کموالی شته دی او زیاتې سیمې د همدې تشکیلاتو د کموالی له امله د طالبانو ولکې ته ورځي. کندهار کې د پولیسو د تشکیلاتو موضوع حل شوی نه ده؟ په هغه باندې اخته یو، هغه حل کېږي. قمندان صاحب د امنیې، آمر صاحب د امنیت، ټول په دې اخته دی. اول د تشکیلاتي مشکل ډېره غټه ستونزه نه ده، کم تشکیلات مو پاتې دي، هغه هم پوره کېږي. ولې تاسو ولیدل چې په ارغنداب کې طالبانو سخت شکست سره مواجه سو، د هغوی باور دا و چې موږ به قندار ونیسو، ولې هلته تقریبا اوه سوه اته سوه نه زیات تلفات درلودل. همدا پولیس و همدا اردو و چې هلته ورته ودرېدل او کلکه غواچونکي ځواب یې ورکړل. تاسو په هلمند کې ولیدل په جګړه کې چې زموږ پولیس او زموږ اردو او زموږ امنیت ملي په امانګي سره طالبانو ته بیا ډېر کلک ماته ورکړه. په فراه کې همداسې، په نورو ولایتو کې همداسې. یعنی که وګورو طالبان درازي په نیول کې ډېره غټه نه لري. هو دا چریکي جګړې دا رقم دي چې راځي یو پوسته باندې حمله کوي، وهي، ټپي، دوی هم تلفات ورکي، موږ هم بدبختانه تلفات ورکو، بېرته ځي. اما د ساحې د کنټرول، د ساحې د ساتلو توان هغوی نه لري، ځکه موږ پر دوی باندې همدا جغ کړی دي. نه دوی هم همیشه دا وایي چې موږ د خاوره اویا فیصد زموږ سره ده. نو که موږ وایي چې دا تاسو سره ده،
راضی چې دغه د سولې خبرې د قطر او د ترکیه نه راوړو دلې تاسو د اویا فیصد خاور چې کنټرول کې لري ارزو چې جا وکي موږ به ورې درسو ورې به د سولې خبرې در سره وکړو ولې دا موږ دې سره پوهېږي څنګه چې دوی جهاد دروغجن جهاد و څنګه چې دوی اسلامي دعوه دروغجن و همداسې د دوی نورې دعوې چې دو ناراضي موږ سره دی او موږ پسرلی ته ښه امادګي لرو صاحب نیسو هغه هم یو دروغه دعوه ده دا خو رواني جګړه ده دوی بهر څه وایي ولی زه نن در کوم وروره چې نه دوی ساحه نیولی سي نه دوی ولایت نیولی سي نه دوی ولسوالي نیولی سي او سږ کال تر موږ دوه واده کې دا مشکل یوازې بل د مړي په تیلو زو باندې ستړي دي دقیقا دا مشکل یوازې په کندهار ولایت کې نه دی یو شمېر نور ولایتونو کې هم دغه یو مشکل شته دی لکه بغلان کې هم همدغه سي وضعیت دی هلمند ته کړئ شو هلمند کې هم د پولیسو تشکیلاتو عمله د ناوې ولسوالۍ په تیرو شپږو میاشتو کې څلور ځله عملیات هلته شوي دي خو د پوستو او تشکیلاتو د کموالي له امله بیرته دغه سیمې چې نیول شوي دي عملیات ترسره شوي دي افغان ځواکونو په قرباني ورکړې ده بیرته طالبان نیسي فکر نه کوئ چې دا یو ښه وضعیت نه ده چې افغان ځواکونه قرباني ورکوي سیمې نیسي او بیرته طالبان په اسانۍ سره په یو پوسته باندې حمله کوي یا یوه سیمه نیسي شاو وضعیت خو بیخی ندی ځکه شاو وضعیت ندی چې جګړه ده زموږ سرتیر قربانی کیږي کوم جګړه وي هلته اقتصادي فرهنګ نشته هلته فرهنګ له منځه ځي هلته مطبوعات بیان د ازادي د انسانانو حقوق نشه حقوق هر څه در پښو لاندې کیږي طبعا چې دا ښه پایلې نه لري او ښه شی نه دی ولی موږ اخته یو وروره موږ ښه کلک اخته یو په دې چې طالبان هغه کوم ځایونه کې دي چې هغه راضي مځینې ونیسو او دوی نور پرمختګ به نه کړي زه تاسو ته اطمینان درکوم د وزارت داخلې په نمایندګي او همچنان ځکه چې موږ په هماهنګي کار کوو د امنیت ملي او د وزارت د دفاع په هماهنګي چې موږ خپل کلک تدابیر او پلان لرو دا راضي په کښې کې بدبختانه چې کله موږ دا ساحه نیسو هغه ساحه ساتل کله کله مراتبګران تمام سي ولاړیو د ځوانانو د سر په قرباني باندې موږ د دې وطن نه دفاع کوو زموږ سرتیري د خپل وطن نه دفاع کوي او په دې برخه کې زه د ولس ملاتړ غواړم ځکه چې که ولس خپل پاو سره ونه درېږي که ولس خپل پولیس نه حمایت ونه کړي امنیت نه حمایت ونه کړي دا وطن خدا نخواسته تباهي خواته ځي نو زما پر ولس او پر ټول ځوانانو باندې دا غږ دی چې همدا ساتونکي همدا سرتیري همدا پولیس او اردو دی چې زموږ عزت زموږ ناموس زموږ دا وطن زموږ آینده ساتي نو لطفا مطبوعات ځوانان علما دغه ټول باید بسیج شي او خپل امنیتي ځواکونه نه حمایت وکړي اگر چې په نوی هود کې د سرتیري په ورځ موږ ته دا معلومه سو چې ولس واقعا له هلمند نه تر مزاره د هیواد په ګوټ ګوټ کې د دوی څخه ملاتړ وسو د دوی څخه حمایت وسو او زموږ هیله همدا ده چې دا حمایت او ملاتړ ته دې ولس دوام ورکړي موږ اطمینان ورکوو چې طالبان داسې څنګه هر کال مو ماته ورکړې ده دا کال به بیا ماته خوري درست کله چې په دې وروستۍ کې رپورټونه همداسې خپاره شو چې خپله د ملي امنیت عمومي رئیس هم دا خبره وکړه چې طالبانو هوډ لري چې هوډ یې درلوده چې د کندهار ولایت حتی په خپله ولکه کې راولي اروزګان هلمند زابل هغه ولایتونه دي چې طالبانو په دې وروستۍ کې خپلو بریدونو ته پې زور ورکړی دی خپله د کورنۍ چارو وزارت په چوکاټ کې د ځانګړو ځواکونو شمیر که راسره شریک کړئ خپله د پولیسو عمومي شمیر راسره شریک کړئ چې اوس مهال څومره شمیر په کوم شمیر باندې دی او د تروریزم پر وړاندې په جګړه کې ښکیل دي او یو موضوع چې همیشه په هغې باندې هیوادوال نیوکه کوي د پولیسو په لیکو کې د فساد موضوع ده دې برخې ته څومره بنسټیز کارونه ترسره شوي دي او یا هم روان دي او څنګه حل کوئ ګوري د فساد موضوع سره به شروع درته وکړم په وزارت داخله کې مخکې په دې کې شک نه و چې فساد و حلقوي فساد و زنجیري فساد و ولی الحمدلله نن هغه ختمه ده تاسو په وزارت داخله کې حلقوي و زنجیري فساد نسی پیدا کولی هو که فردي یو پاره کې څنګه سمو له زداد زنه وایم سل پس لکه فساد ورک دی ولی تر ډیره پوری موږ د حلقوي زنجیري او چمی فساد لاندې وړي دي هم داسې د پولیسو په لیکو کې په قومندانۍ کې زموږ اخري لاس راوړنه هم داله چې په لوی لارو باندې د خوازي موضوع و او اوس ډرایوران هم دا وایي چې په زابل کې په غزنی کې په قندار کې قطعا
ډرایوران نه ځورول کېږي. یعنې تر دې پورې چې موږ خو په خپل قمندانیو کې په خپل قرارګاهو کې په خپل وزارت کې فساد عرضه کوو، حتی اوس موږ پر لویو لارو باندې د دې منحوس فکر چې هغه فساد دي د هغه پر ضد باندې مبارزه کوو، چې حتی په لویو لارو باندې یو پوسته کې یو ډېر لرې ځای کې یو عسکر ونهسي کولی چې یو ډرایور یو بل څوک وځوروي. نو د هغه څخه بیخي دولري موږ تر یو لک نه زیات پرسونل لرو په وزارت داخله کې. پته نور زموږ هر یو د طالبانو سره په جګړه کې اخته دي، که هغه په پوسته کې دي، که هغه په قمندانۍ کې دي، که هغه په شاراو کې دي. مشخصا زموږ خاص ځواکونه چې خاص عملیاتونه لري، او په ډېر اطمینان سره درته ویلی سم چې هر ځل هغوی عملیات ته وځي نو طالبان خپل د مړو په ټولولو باندې ستړي کېږي. رسود ته چې خپله د په لوی لارو باندې د پولیسو د اخاذې په تړاو تاسو اشاره وکړله، اخاذې لا هم شته دی په دې برخه کې که کار شوی دی خو لا هم ستونزې شته دی. مستقیم مثال ته په اروزګان ولایت کې ویلی شو چې په اروزګان ولایت کې لا هم دغسې یو موضوع شته دی، او د اروزګان یو شمېر اوسیدونکي وایي چې امنیه قمندان په دې برخه کې لاس لري. دا د خلکو هغه موارد دی چې موږ سره مطرح کړي دي. څه خبر لري چې رښتیا هم دغسې یو څه موضوع شته دی؟ ګورې د امنیه قمندانانو په اړه اطمینان درکوم چې زموږ امنیه قمندانان یو هم په خوځي کې لاس نه لري. نه هغه دونه سپک خلک دي، د دې وطن جنرالان دي، د دې وطن ډګروالان دي. هغوی دغه د 500 و 1000 و 2000 د پوستو د لوی لار ته نه دي ناست. شکر هغوی خپل ماش لري، خپل بودیجه لرو، خپل دسترخوان لري، هر څه لري. او سل په سله کې اطمینان درکوم چې زموږ قمندانان دا د دښمن تبلیغ دي. او په دې کې شک نشته چې ځینې پوستو کې ځینې کسان مثلا لاس لري. مثلا زه تاسو ته د غزنی مثال وایم. څو ورځې مخکې په غزنی کې خلکو ډېر شکایت درلودې چې دلته یو پوسته ده د محلي پولیسو، او دوی اخاذې کوي. او هغوی بیا قمندان به هغوی بیا ټول ډرایوران ته ویلي وو چې په دې کې قمندان لاس دی، یا الله چې د غزنی قمندان لږ پاکو قمندان صاحبانه نه دی. وروسته چې موږ وزیر صاحب د داخلې دوی ګرد سره خبر شو چې دوی شکایت دی، موږ قمندان د امنیې سره خبر کړه. بیا وروسته خبر شو چې هغه د امنیتي ملي یو پوسته و چې هغه امنیتي ملي له رئیس صاحب سره مشریکه کړه، هغه پوسته یې ګرد سره پورته کړي، د خلکو سره ګرد اوس بندیان دی. نو تر دې حده پورې موږ ورته جدي یو. د اخاذې په موضوع کې دا تقریبا یوه یوه نیمه میاشت مخکې کله چې شکایتونه زیات شو، خپله وزیر صاحب د داخلي وویل چې دا د شخصا دا موضوع مخ ته وړم. موږ د ترانسپورټ له مشرانو سره وکتل، او اوس پخته یو چې له خیره قرار د پیسو اخیستو کله چې ترافیک جریمه کېږي په هغه برخه کې موږ فساد و ډرایوران شکایت و. په راتلونکې درو الی شپږ میاشتو کې موږ هغه د ترافیکي پیسې اخیستل هغه هم الکترونیکي کوو. موږ ټول ډرایوران او ترانسپورټران ته دا وایي چې تاسو ټول ورسې الکترونیکي تذکرې واخلئ چې زموږ سره ثبت راجستر یاست، او بیا د هغه پر اساس موږ وکولی شو چې تاسو بانکي سیستم باندې که جریمه راځي، که جواسیر نه لري، که لیسانس نه لري، چې جریمه سی. نو په دې باندې خپله وزیر د داخلي کلک مصروف دی، حتی تر دې پورې چې مستقیم ډرایوران سره اخته دی. موږ تاسو ولیدل چې یو هفته یو نیمه هفته مخکې وزیر صاحب داخلي تللي و د قندار د زابل له لویې لارې څخه له نږدې لیدنه وکړه، ډرایوران سره یې خبره وکړه. یوه میاشت مخکې چې زه خپله هم وم، موږ ولاړو د کابل د څلور دروازو نه مو لیدنه وکړه، هغوی ته لازم سپارنه وسو، ډرایوران سره مو ولیدل. یعنی کلک اخته یو. په څو راتلونکې ورځو کې له خیره د اخاذې د منځه وړلو لپاره موږ یو کمیته هم جوړوو د وزارت داخلې لخوا، چې په هغه کې د مشران به هم وي چې هغه هفته په هفته به خپل مجلسونه کوي، او د کوم ستونزې چې پاته دي په ډېر کمه سطحه باندې هغه هم باید له منځه یوسي. درست. په غزنی کې چې کومه پیښه وروستۍ پیښه رامنځته شوې ده، لکه د ماین په چاودنه کې د یک ولسوالۍ امنیه قمندان وژل کېدل، خپله کورنۍ چاره که څه هم نیابتي جګړه ده، که هر نوم تاسو ورته ورکوئ چې هر ډول جګړه که ده، اما د جګړې دپاره کله چې په جګړه کې ښکېل یاستئ د جګړې هغه تخنیکونو ته هم باید پام وشي. که طالبان ستاسو پر وړاندې یا نور ترهګر ستاسو پر وړاندې د جګړې تخنیکونه بدلی یا د ماین ایښودلې د سرک په غاړه باندې، ولې دومره بېغوري وشي او ولې دومره پام ورته ونشي چې د ماین په چاودنه کې ستاسو سرتیری د ولسوالۍ امنیه قمندان وژل کېږي؟ فکر نه کوئ چې
دا یو لوی خبره ده چې د ولسوالۍ امنیت قمندان وژل کیږي. په دې کې شک چې دا لوی خبره ده، او خدای دې وکړي که هغه یو ډګروال وي که یو سرتېری، زموږ لپاره لوی خبره ده، ځکه یو انسان دی، یو افغان دی، یو خپل کورنۍ لري، موږ به هېڅ قیمت نه غواړو چې خدای نخواسته زموږ تلفات یو وي یا زیات وي یا دوه وي. ولې دا امنیتمندان صاحب عبدالرحمن فاتح داسې نه دي چې طالبانو په مخامخ جګړه کې دا غیرت او توان ولري چې هغه په شهادت ورسي. ښاغلی ادریس، دا یو مثال دی. وړاندې هم داسې پېښې رامنځته شوي دي. دا یو وروستی مثال کېدای شي. خبر یم، خو ما تاسو ته وویل دا خو داسې مخامخ جګړه او فزیکي جګړه نه ده چې ته ورته متوجه اوسي. میندې ورور په مځکه کې شخي بېرته خاوره پر اچوي، نه نو دا دونه غټه ساحه د ولسوالۍ له یو سر نه بل سر ته چې قمندان د امنیې ځي اکمال کړي، نو دی خو نسي کولی چې هر انچ هر لویشت دی وګوري وپلټي بېل ورته ووي چې ورور په کوم ځای کې خو مخکې. اجازه راکړه چې دلته پوښتنه وکړم ښاغلی ستانکزی، اوس پولیس هم استخبارات لري، کله چې په خط سیری او هغه مسیر باندې د ولسوالۍ امنیه قمندان یا یو کاروان ستاسو رواني، خو اتمن مخکې د وړاندې نه ستاسو استخبارات شه، کشفي ارګانونه شته دی چې باید معلومات ورکړي چې دا لاره امنه ده نه ده، او که چېرته د ماینونو راپور هم ورکول کیږي، آیا تاسو سره هغه وسایل نشته ده چې بالاخره ماین خونسا کوي او پیدا یې کوي؟ موږ سره هغه وسایل شته، ما تاسو ته مخکې وویل، ولې دا امکان نه لري چې تاسو د ولسوالۍ له یو سر نه بل سر ته ځي ټول لاره چک کړي. موږ استخباراتي او اپراتیوي معلومات هم لرو، او په دې کې ګوري دغه لاره کې چې قمندان د امنیې تللی، په دې کې دی پوهېدی چې په لاره کې طالبان شته او جګړه کېږي، ولې دی خپل پوستې کمالول. یعنی دا هم زموږ د قمندانانو میړانه او غیرت ښیي چې زموږ که د امنیه قمنداني که د ولسوالۍ قمنداني په اول خط کې جنګېږي، او دا د سرتېرو د ملال لپاره ډېره غټه خبره ده. دی خپل د سرتېرو د پوستو اکمال دپاره تللی، نو بدبختانه شهید سو، په دې باندې موږ خواشین یو. او موږ ټول قمندان صاحبانو ته ویلي دي چې باید متوجه واوسي، ولې کله کله دا پېښېږي، بدبختانه دا پېښېږي، ځکه طالب راځي ورور یو چیرې ماین شخوي پر هغه باندې خاورو اچي. اما ښاغلی ستانکزی، په کشفي او استخباراتي ارګانونو کې ضعف منئ؟ ګوري، یو د پولیس کشفي او استخباراتي ارګانونه دي چې هغه د امنیتي ملي نه متفاوت دي. همیشه دلته کله چې یو چاودنه کېږي یا یو حادثه کېږي، خلک پولیس ملامتوي. د پولیسو کشف او استخبارات په هغه کچه باندې نه ده چې مثلا د امنیتي ملي ده، ځکه دا هر څه په بودیجه باندې کېږي، او موږ هغه اپراتیفي بودیجه په هغه کچه نه لرو، ځکه د پولیس کار اصلا استخباراتي کار نه دي. اما د امنیتي ملي سره تاسو همغږي نه لري؟ د امنیتي ملي سره همغږي نه لري؟ ولی ګوري، دغه استخبارات او کشف او اطلاعات داره کم ندی چې ته به پر هر حادثه باندې خبر یې. موږ مثلا تاسو د وزارت داخلي صفحه وګوري، تاسو د امنیتي ملي وګوري، تاسو د دفاع وګوري، چې د ورځې موږ څومره سرتونه داسې شان خونسا کوو، څونه داسې خونسا کوو، شنډ کوو. ولی مثلا په سلو کې، په پنځوس کې یو حادثه زموږ نه پاته کېږي، یا هغه په اړه معلومات نه لرو، یا همکار دقیق راپور نه یې راکړي، یا موږ ناوخته بدبختانه په خبریږو. ولی دا په دې معنا نه ده چې موږ استخباراتي یو کشفي ارګانونی کې ضعف دي، هغوی خپل کار کوي. که تاسو زموږ لاسته راوړنه وګوري، هغه نهایتا په دې برخه کې زیات دی، ولی موږ باید نور هم کوشش وکړو. دا زه نه وایم چې موږ باید نور قوي نسو، نه، کشفي او استخباراتي امنیت ارګانونه باید نور هم قوي او پیاوړي سي، چې بیا حتی تر دې پورې چې زموږ باید یو سرتېری هم په شهادت ونرسېږي. درست، او که د ولایتونو نه راشو مرکز پلازمینې ته، کابل ته، آیا تاسو په دې باندې خبر یاستئ چې هر شپه په کابل کې هم د ترهګرو پر ضد باندې جګړه کیږي؟ یعنی مخامخ جګړه، لکه په باګرامۍ ولسوالۍ کې مثال په توګه باندې، په دې سبس کې د ترهګرو او د طالبانو پر ضد هره ډله چې پر وړاندې جګړه کیږي، یو هغه چې تاسو د کشفي ارګانو په اساس باندې عملیات ترسره کوئ، یو هغه چې مخامخ جګړه کې سره ښکیل کیږي، دا موضوع تاسو منئ؟ ګوري، دا موضوع منم، مګر دا مخامخ جګړه نه ده. مثلا د کوم ځای نه چې تاسو یاد کړئ، دا داسې کیږي وروره چې زموږ پوسته ده، یو دوه درې خیرن طالبان پټ راځي، یو درې څلور ټکه کی بیا ځغلي وروره منډه کی. دا مخامخ جګړه نه ده. مخامخ جګړه خو هغه دي چې تاسو هره پناره ورسره ودرېږو، یا دوی له منځه یوسي، یا دې موږ شهیدان سو.
یا دا مثلا په لوی را کې وزي ورور دوه درې خیران طالبان را وزي ویډیو ونیسي چې دا غدي مش په لوی لار وتل یو بیا دا ورسته بیا وتشتي دا خو متاسته مخ کی ول جدار وني جګړه ده دوی کوشش کی چې خپل جګړه خپل قوت ډیر وشي دوی کوشش کی چې دا وشي چې کابل پر شاوخوا ول سوالي کې زموږ شتون فقط ته کچه د مازه تاسته دایت مینان در کوم چې دا کیسه نسته خو په دې شک نسته خو دا خیران طالبان په کابل کې شتون لري ولی پر وړاندې تصفیوي عملیات نه کیږي فکر نه کوي چې پلازمینه ډیره ضروری او اړینه ده چې باید د ترهګرو د فعالیت او شتون څخه باید بالاخره پاک شي او د پلازمینې اوسیدونکي حداقل هغه د امن احساس وکړي چې دوی په امن کې دي اما دلته په کابل کې په کور کور کې په کلي کلي کې په لرې پرتو سیمو کې یا اغه ولسوالۍ چې د کابل را یو څه واټل لري په هغې کې دی ځای په ځای شوي دي یا د باین چاودنه کوي یا مخامخ جګړه اما مهمه موضوع یې دا ده چې باید دوی له منځه ولاړ شي بالاخره په کابل کې باید شتون ونه لري ګوري نه یوازې په کابل کې بلکې تر هګر خدای دې وکړي چې د وطن په هر ګوشه او کنج کې وي دا تهدید دی او دا افراطي دی او دا باید له منځه ولاړ او موږ په دې باندې اخته یو د کابل نوی د امنیت قمندان صاحب په دې باندې اخته دی او تاسو ګورئ چې په تېر تقریبا درې څلور هفتو کې نه موږ شکر چې کومه چاودنه لرو تلفات نه لرو او په دې کلک اخته یو موږ په دارلمان مانی کې ګورئ درې ورځې د سرتیرو لپاره جشن ونیول موږ د هغه وروسته په لویه جرګه کې دوه درې غټې غونډې وسوې تر پرونه پورې د مارشال صاحب تلین موضوع نو هم د هود تجلیل سو یعنی دغه ټولو ته تاسو ولیدل چې په کابل کې یو حادثه هم ونه سوه تقریبا ټول سرتیري بیچاره څلور ویشت ساعته نه دوی خوب لري نه دوی سمه ډوډۍ خوري ټول په همدې اخته دي چې خدای نخواسته کوم حادثه ونه سي کوم تلفات ونه اوسي کوم ملکي فرد شهید نه سي کوم ځای کې چسپکي پټ نه سي نو داسې نه دي وروره چې موږ اخته نه یو یا داسې نه دي چې موږ په دې وطن خفه کیږو نه یا داسې نه دي چې موږ ورته متوجه نه یو او دام ندی چې موږ نه زوریږو هر حادثه کې چې موږ زوریږو موږ ځان سره خجالت چې دا څه باید نه وایسوې موږ باید ډیر کار کړی وای ځکه د همدې وطن یو موږ خلکو ته پاسخګوی دا و چې زه تاسو ته ځوابونه وایم خو زه پاسخګوی یم ولی پاسخګوی دی او دا پاسخګوی په موږ کې شته چې موږ باید خلکو ته حساب ورکړو چې ولې امنیت خراب دی ولې ورځ تر بلې د امنیت نه سمیږي اما زه تاسو ته یوه کیسه کوم څو ورځې مخکې سرتیرو شهید شوی وو موږ یو پروسه شروع کړې ده له رئیس جمهور تر وزیر صاحب داخلي چې د سرتیرو کورنیو ته هغه څوک چې شهیدانېږي زنګ ورته وو خپل تسلیت وایي موږ یو کله چې وزیر صاحب زنګ ولید د سرتیري میرمن پورته کوي هغه میرمن یې وویل چې زما په نس کې اته میاشتنی ماشوم دی او اول ماشوم مو دی او دای شهید سو خو وزیر صاحب داخلي ته دا وویل چې د افغان میرمنې پس فاز تا ته دا تعهد در کوم چې کله د زما زوی یا لور پیدا شي زه هغه هم پولیس ته استوم او زه تاسو ته تسلیت وایم تاسو ما ته تسلیت مه وایست ځکه چې زما میړه زما خاوند د افغانستان باندې د افغانستان په بیرغ او پر خاوره باندې سرشندنه کړې ده نو د دې خلکو د قربانیو باید قدر وسي وروره د دې سرتیرو چې څلور ویشت ساعته خاورو ته دوړو ته دقیق د ښاغلی ستانکزه د افغانستان د خلکو په میړانه کې هیڅ شک نشته دی همدا ولس ده چې تر اوسه پورې قرباني ورکوي هر ورځ قرباني ورکوي رازو دې موضوع ته چې خلک هم په دې موضوع باندې سخته نیوکه کوي تاسو د کوم اصل په اساس باندې کله چې یو قومندان په یو ولایت کې بالاخره پاتې راځي د امنیت په ټینګښت کې هغه تبدیلوي بل ولایت ته او د ولسوالۍ امنیت قومندانې تبدیلیږي را تبدیلیږي یو ځای نه بل ځای ته د په لویه سطحه باندې د امنیت قومندانانو د زون په کچه باندې ولې په کورنۍ چارو وزارت کې نور داسې څوک نشته دی چې تاسو دغه قومندانان تبدیلوئ را تبدیلوئ لکه د کابل امنیت قومندان لاړو ننګرهار ته په داسې حال کې چې د کابل امنیت کې پاتې راغی هلته ننګرهار کې هم همدغسې عدسې رامنځته شوې نور څوک درسره نشته دی داسې څوک چې حداقل د امنیت په ټینګښت کې تاسو سره مرسته وکولی شي داسې قومندانان جنرالان تاسو سره نور نشته دی خلکو نیوکه ډیره سخته په همدې باندې ده بله ګوري تغییر او تبدیل خو په حکومت کې یو اصل دی او په دې کې هم شک نشته چې موږ سره ډېر تکړه جنرال صاحبان او ډګروال صاحبان دي او هغه اخته دي یعنی په وزارت داخله کې یوازې دا نه ده چې تاسو قومندانان د امنیې است آمرین د امنیت نورو برخوګي جنایي کې کشف کې زموږ ډېر تکړه خلک زموږ ډېر تکړه منسوبین اخته دي
په دې باندې چې خپل وطن دفاع وکړي. اما خاغل استرنگزی اجازه را که اوس لکه د کابل امنیه قماندان چې کله په خپله دنده کې پاتې راځي امنیت نشي ټینګولی، ولې د کورنۍ چارو وزارت رهبری تاسو دغه قماندان دې ته نه متوجه کوئ چې بالاخره باید په ځان کې بدلون راولی د هغه خپل څه تخنیکونه چې دي هغه تاسو چې ورته کومې لارښوونې لرئ د کورنۍ چارو وزارت چې کومه تګلاره لري هغه ولې سمې پلي کولی نه شي او ولې دې برخې ته نه متوجه کوئ؟ داسې چې تاسو ننګرهار کې په دنده وګمارول هلته هم تبدیل کړو نو فکر نه کوئ چې دا د خلکو د امنیت د ټینګښت سره د امنیت د نه ټینګښت سره یوه لویه جفا بلل کیدای شي؟ نه، زه فکر نکوم چې موږ د خلکو سره جفا وکړو. د کورنیو د چارو رهبري همدا تصمیم و چې څو قمندانان باید سره واوړي، ځکه چې همدا علت و چې تاسو وویل چې دلته شه نتیجه نه ورکوي. هغه مشخصا کابل، ځکه کابل ډېر لوی ښار دی. کابل کې تقریبا 15-16 میلیونه نفوس اوسېږي او دا یو تکړه ځوانیې غوښتل چې هغه ډېر زیات انرژي ولري، ډېر زیات فکر ولري او ډېر زیات وکولی شي چې وخت ورکړي دغه شی ته. اوسنی جنرال صاحب توتافیل چې زموږ د امنیه قمندانی دا داسې یو کس دی چې مدیریت د جنایي پدیدې شروع کړې ده تر دې پورې چې قمندانی ته ورسېدل، او د همدې لپاره موږ دا تغییر او تبدیل راوستل چې ورور امنیت لا شسي د کابل او د کابل خلک لا خوندي وي. درسته، ډېره زیاته مننه کوو ښاغلی ادریس ستانکزی، د کورنۍ چارو وزارت ستر سلاکار. او که په پای کې کوم د هیوادوالو د امنیت د ټینګښت په برخه کې څه ډاډ ورکولی شئ هیوادوالو ته؟ ډېره زیاته مننه. ګوري، زه ټولو ته ډاډ ورکوم چې ستاسو سرتیری، ستاسو منصوبین، ستاسو نظامیان له دې وطن نه دفاع کوي په پوره میړانه، په پوره سرښندنه باندې دفاع کوي. او لطفاً تاسو هم له دوی نه حمایت وکړئ، دوی خپل دعاو کې یاد وساتي، او تر ټولو مهمه دوی سره همکار اوسي. په هیڅ وطن کې وروره، په هیڅ جامعه کې چې ولس د خلک ځوانان د خپل پولیسو سره د خپل نظامیان سره همکار ونه اوسي، په هغه وطن کې د امنیت راوستل ډېره ستونزمنه وي. نو موږ د خلکو نه دا توقع لرو چې د امنیت په برخه کې موږ سره همکاري وکړي، او په کوم ځای کې دښمن څخه اطلاع لري موږ ته دې اطلاع راکړي، او هر شکایت چې د پولیسو څخه لري لطفاً 1909 سره تماس کړئ. ستاسو شکایت ته رسیدګي کیږي. په خپرونه کې له ګډون څخه مننه ښاغلی ستانکزی. په عزت درنو لیدونکو، اوس هم دمه اخلم.